د نبا مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 88 سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده 40 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون دا خلق د څه شي په باب پوښتنې کوي آیا د هغه لوی خبر په باب په دغه راز ګډو وډو ویناو کې اخته دي كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون هیڅکله نه چې دا کافران فکر کوي ډیر زر به دوی ته څرګند شي چې قیامت څه شی دی هو هیڅکله نه چې دا کافران فکر کوي ډیر زر به دوی ته څرګند شي چې قیامت څه شی دی ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا آیا داسې نه ده چې موږ ځمکه فرش غوړولې ده او غرونه مو په هغې کې د میخونو په څیر خښ کړي دي او تاسې نارینه او ښځې مو جوړه پیدا کړي یې او ستاسې خوب مو د آرام باعث ګرځولی دی او شپه مو پرده اچوونکې او ورځ مو د ژوند وخت ګرځولی دی وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا او ستاسې د پاسه مو محکم اسمانونه درولي دي او یوه ډیره زیاته روښانه او توده ډیوه یعنې لمر مو پیدا کړی دی او له وریځو نه مو پرلپسې بارانونه راورولي دي تر څو چې د هغو په وسیله غلې شنیلي او ګڼ باغونه رازرغون کړو إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا بېشکه د فیصلې ورځ یو ټاکلی وخت دی په هغه ورځ کې به په شپېلۍ کې پوکی ووهل شي تاسې به ډلې راویستل شئ او اسمان به پرانستل شي ان تر دې چې هغه به دروازې جوړ شي وسيرت الجبال فكانت سرابا او غرونه به وخوځول شي تر دې پورې چې سراب یعنې د ځمکې د مخ سپین ځګ وګرځي إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا په حقیقت کې جهنم یو څارنځای دی د سرکشانو هستوګنځای دی چې په هغه کې به دوی په مودو پراته وي لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا په هغه کې به هیڅ د کوم یخ او څښلو وړ شي خوند هغوی ونه څکي څه چې مومي هغه به یوازې شیدلې اوبه د زخمونو وینې زوی وي د هغو د تیرو کړو عملونو پوره او بشپړه بدله إنهم كانوا لا يرجون حسابا
وكذبوا بآياتنا كذابا. هغو هیڅ د قیامت ورځې د حساب هیله نه لرله او زمونږ آیاتونه هغوی بیخي دروغ ګڼلي وو. وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. په داسې حال کې چې موږ هر شی په شمار لیکل، اوس خوند وڅکئ، موږ به تاسې ته له عذابه پرته هیڅ بل شی در زیات نه کړو. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. بېشکه د پرهیزګارانو لپاره کامیابي ده، باغونه او انګور او نوې پیغلې همزولې نجونې او ډک جامونه. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. او هلته هیڅ چټي او درو خبره هغوی نه اوري. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. بدلا او پورا لورین ستا د پروردګار له لوري نه، د هغه زیات مهربان خدای له لوري څخه چې د ځمکې او اسمانونو او د هغو دواړو په منځ کې د هر شي څښتن دی، د هغه په مخ کې هیڅوک د خبرو کولو وس نه لري. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. په هغه ورځ چې روح او پرښتې په لیکو کې درېدلي وي، هیڅوک به خبرې نه کوي پرته له هغه چا چې رحمان خدای اجازه ورکړي او هغه به حقې خبرې کوي. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. هغه ورځ حق ده، نو اوس چې د چا زړه غواړي د خپل پروردګار لوري ته دې ورګرځېدلو لاره دې ونیسي. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. مونږ تاسې خلکو ته له هغه عذاب نه ویره در اچولې ده چې نږدې راتلونکی دی. په هغه ورځ به بني آدم ته ټول هغه څه تر سترګو راشي چې د ده لاسونو هغه مخکې لیږلي وو، او کافر به د افسوس فریاد وکړي چې کاشکې زه خاورې وای.